بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو ژبې د یوټیوب چینل مینوالو کتون کورونو او خویندو، الله تعالی مو همیشه د پاره خوشحاله تر تازه کامیاب او کمران ساته. الله تعالی مو درغم ار مصیبت او ار درد نه په معنا حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زما عزتمندو نن د یو نوی او خاص وظیفې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم، او دا وظیفه زما عزتمندو دوه قسمه وظیفه ده. یوه ده چې عادل بھائی چې کوم زمونږ ویډیوګانې ډېرې ګوري، او تقریبا په هر ویډیو باندې کنی نو په دویمه درېمه ویډیو باندې د هغې کمنټ راځي، صرف عادل لیکلی نو هغوی چې دی نو کمنټ کړو چې یاره مونږ ته داسې وظیفه وښایه. وظیفې مونږ ډېرې کوو او ډېرې مو ګورو، لیکن مونږ ته داسې وظیفه وښایه چې الله تعالی مونږ د مسافرۍ نه خلاص کړي او خپل وطن ته لاړ شو. نو زما عزتمندو، یقینا مسافری ډیر ګران کار دی، او څومره مسافرونه بیگان چې دي بهر ملکونو کې دي، الله رب العزت دې د هغوی حفاظت وکړي، او الله رب العزت دې هغوی په خیر خیریت او عافیت باندې لري، او الله رب العزت دې کامیاب او کامران په ډکو منګولو سره خپل وطن ته خپل بچوله او خپل رشتہ دار لراوړي. زما عزتمندو، د مسافرۍ مسافرۍ نه د بچ کېدو دپاره که چېرته څوک دا غواړي چې الله تعالی زما په خپل وطن باندې ثواب وکړي او زر د مسافرۍ نه خلاص شم، نو زما عزتمندو هغې له پکار دا دي چې روزانه په اودس کې ویشتمه سپاره کې سورت تور راځي، چې یو پاڼه واړی تقریبا سورت تور راځي. و تور و کتاب مستور فی رق منشور والبیت المامور وسقف المرفوع، دغه صورت دی. نو زما عزتمندو، دغه صورت چې روزانه څوک یو مرتبه په اودس کې لولي، انشاءالله الله رب العزت پہ د خپل وطن ثواب وکړي. او ډیر مختصر صورت دی زما عزتمندو، یو پاڼه دی، یعنی تقریبا چې پاوله پیره باندې وی ټیم به پې لږ زیات لګي، او بیا دې پې یو منټ یا دوه منټه پې ستاسو لګي، یا ډو درې منټه دې پېشي خو دومره ټیم پہ نه لګي. انشاءالله چې دا تاسو تلاوت کوئ نو تاسو به الله رب العزت د خپل وطن چې دی نه ثواب وکړي. د دې نه علاوه زما عزتمندو، یو بل کمنټ شو چې پای کې وی چې یاره زما چا سره مینه وه، چا سره محبت و، نو هغه بل چا سره کویدن وکړله. نو اوس دا پته نه لګي چې دا یعنی یو نارینه دا میسج کړی دی یا زنانه میسج کړی دی. والله تعالی عالم، الله رب العزت په دې باندې چې دینو ښه پوهیږي. خدا یاد ساتی که چېرته څوک داسې وي چې هغه الک وي او جینې خوښوي، او دی ورسره د زړه نه چې دینو مینه لري، او دی وایي چې یاره د دې نکاح زما سره وشي، نو هغه بیا بل چاته کویدن شي. نو زما عزتمندو، که چېرته داسې وشي نو د هغې دپاره تاسو له پکار دا دي چې تاسو دا وظیفه وکړي. او یا چېرته داسې وي چې جینۍ ده او دا د یو چا سره واده کول غواړي، رشته کول غواړي، لیکن هغه کس بل چا سره کویدنو کې، بل چا سره رشته وکړي، بل چا سره واده وکړي، نو زما عزتمندو د هغې نه د یعنی زړه ته چې کم ټیس او دغه شانتي خفګان ورسیږي، نو د دغه خفګان ختمولو دپاره او دغه شانتي د دغه کس نه بهتر نعم البدل دپاره تاسو دا وظیفه وکړئ. عزتمندو، یو زنانه وه چې د هغې خاوند وفات شوی، کله چې د هغې خاوند وفات شو د نبی علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې، نو ډیره زیاته خپه وه او ډیره زیاته پریشانه وه. په دې وجه باندې چې خاوند د هغې سره ډیر محبت کوو او هغې د خاوند سره ډیر محبت کوو، او بیا داسې وه چې هغوی دواړو ډیر زیات یو بل خوښ وو، او د یو بلې چې دی ډیر زیات خیال ساتلی وو. نو چې کله بیا داسې محبوب جدا شي، نو هر انسان په دې باندې پوهیږي چې څومره درد او څومره تکلیف په زړه باندې تیریږي. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام هغې ته یو دعا وښودله چې داسې ووایه، تا سب اسکرین باندې ښکاري، هم انا لله و انا الیه راجعون، اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منها. او دا که چرته څوک داسې وایي چې واخلف لی خیرا منها، اوم ټیکته څه اثر په وظیفه باندې پریوځي نه. نو زما عزتمندو، دا الفاظ چې دی نو هغې ولوستل، خو لیکن بیا وایي ما دا سوچ کوو چې زما درې خاوند نه بهتر خاوند به ما ته میلاو شي، حالانکه وای عدت نه بعد څه موده پکې چې دی تیره شوله. بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام ما ته د نکاح پیغام راولېږو، زما نکاح د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره وشوله. نو عزتمندو، هغه بیبي چې کوم دی نو ام المؤمنین جوړه شوله، د مسلمانانو چې کوم دی نو مور جوړه شوله، د نبی علیه الصلاۃ والسلام بیبي جوړه شوله، نو سوچ کوي چې دغه دعا په برکت باندې الله رب العزت داغې د خاوند نه بهتر خاوند چې د تمام
مخلوقات نه بهتر دی. انسانان خو څه کوي چې د پرشتو او جناتو د هر څه نه بهتر هغه نبی علیه الصلاۃ والسلام دی. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته میلاو شو. نو په دې وجه باندې زما عزتمندو چې کله زمونږ او ستاسو نه داسې یو څیز د لاسه وځي نو په کار ده چې فوراً مونږ دا وظیفه کوو. طریقه کار یې څنګه دی زما عزتمندو؟ بس صرف د هر مونځ نه پس یولس مرتبه چې دی نو دا وایه. کم ټیم کې تا ته هغه تکلیف ورسېدو هغه ټیم کې مو ویلی شي، په هغه ټیم کې خو بس بې شمېره بې تعداده چې دی نو وایه، که یو پیروي او که لس پیرې که شل پیرې وي. لیکن د هر مونځ نه بعد یولس مرتبه زما عزتمندو سوک چې دا وایي انا لله و انا الیه راجعون، اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منها، دا الفاظ چې سوک کوی نو که د ده په کاروبار کې تاوان شوی وي، نقصان شوی وي، یا د ده په کور باندې اور لګېدلی وي، د ده ډېر بې حده نقصان شوی وي، یا د ده نه محبوب جدا شوی وي، یا مړ شوی وي، یا د یعنی د بل لاسته ورغلی وي، نو زما عزتمندو د هغې ټولو نه د یعنی د هغې نعم البدل حاصلول دپاره چې دا وظیفه تاسو شروع کړله، انشاءالله الله رب العزت بله د هغې نه بهتر درکړي. ډېر عظیم شان عمل دی زما عزتمندو، او د هغه الفاظ دی زما عزتمندو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یعنی دواړو جانو سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خودلی دی. نو د دې چې کوم دینو تاسو یعنی ورد کوئ، د دې ذکر کوئ، نو چې کوم شي ستاسو نه ضایع شوي ستاسو د لاسه وتی، د هغې نه بهتر به تاسو الله تعالی درکوي. آخو بیا نه راځي لکه یو کس یو څوک مړ شو نو واپس نه راځي، لیکن د هغې نه بهتر به تعالی الله تعالی بل درکړي. عزتمندو الله تعالی هم همیشه دپاره خوشحاله تر تازه کامیاب او آباد ساته. موږ له اجازت راکړې ملاوي کو براتلونکي روزي پی ویډیو کې دلوي. الله په امان.